سره غزمه بیا وو حاجی مطلب چې تیسر ترپایا د خپل تصویر تیسر ترپایا د خپل تصویر زدا محبت د انتها تصویر چاته د جنت منظر کشي وخته جوړ پرو مصویر د پختونخوا تصویر او هر څومره د کشي شپې د غم تانه بجوړیږي د سبا تصویر مور پسې ډیر بیگا جړلی مور پسې ډیر بیگا جړلی او مای ولیدلې د خندا تصویر او زده پختونخوا غمجن ماحول کې لوی زده پختونخوا غمجن ماحول کې لوی څنګه غم ځپلې د زما تصویر او بیا یې تصور کې بل تصویر نه وي بیا یې تصور کې بل تصویر نه وي یو ځلې چې وویني څوک ستا تصویر او ړوند به وي سلامه چې نه ویني هر څه کې ښکاري خصفا تصویر.